هر آدمی کی یہ خواہش ہوتی ہے د هر انسان دا ارمان وی چې د خپل کار سلا ومومي د چکم سفر کوي هغه منزل ته ورسیږي دا هم هغه انسان دی د منزل پلټون په سیراوتلې دی کوم دیوالونه او مشکلات چې دای راګرځوي دای هغه ماتول غواړي د د منزل کې دایسي چې د دغه دیوالونو تر شا وي ابي یہ هو سکتا ہے کہ اس کڑکی کے پیچھے میرا منزل ہو میرا نام قاسم علی ہے زمانم قاسم علی دی او لا ډیره بوکټی سره تعلق لرم دا کوم رنگارنګ کاغذونه چې تاسو وینئ دا ما له انسانانو سره تشبیه کړي که څه هم موږ د یو پلار اولاد یو خو رنګ نسل قومیت او د ژبې پر بنیاد موږ یو بل ته خنډونه جوړوو کوم چې مو له منزله راګرځوي دا کوم چې موږ دا پورا ایونت کړی دی دا ایونت اصل کې زموږ یو آرت فورم دی د ریډ ټیک آرت فورم دا د هغه د بینر لاندې موږ دا پورا ایونت کړی زما نوم سید مبارک شاه دی زه په دغه د بلوچستان یونیورسټي په فاین آرټس ډپارټمنټ کې سبق ورته وایم د فاین آرټس هغې و دا ایونت چې د شاته چې زموږ کوم سوچ و هغه دا و چې موږ د بلوچستان چې څه هنرمندان دي ګرده چې د دنیا په مختلفو حصو کې کار کوي د پاکستان په مختلفو حصو کې کار کوي خو زموږ یو څه بدقسمتي ده چې په کوټه کې د آرټ هغسې ماحول نه دی چې موږ خپل خلکو ته دلته هغه مواقع ورکړو چې دلته هغه کار وکړي نو زموږ د دې ساعت دا سوچ و چې ګرده راټول کړو و خپل و خلکو ته خپل د هنرمندانو کار وښکاره دا کوم سي آرټس دی دا په دنیا کې ډېر زیاتې اهمیت اخیستې دی هغه کې ستا احساسات څه دي ته په آرټس کې آرټ کې څه پینټینګ کوې ته په هغه کې خپل احساسات ښکاره کولی شې که ګوره په دنیا کې جنګونه راغلي دي هغو ملکو په پینټینګ کې څه دي د هغه صورتحال دوی جوړ کړی دی اور هغه پینټینګز یې کړی دی بیا ښکار کړی دی ادم مازی اگر دغه پینټینګز دا دوی ښکار کړی دی خبره داسې دا د ډیر زیاتې یو ایمیت دی اوس ګوره ډیوانچی دی دا راپیل دی دغه کوم سی په یورپ کې رینیسنس خبره روانه ولا دغه څونی دا د زد وو 250 مخ کلو خبره کومه دا هغه د پداګر چینج سی دغه په یورپ کې راوستي نو زه دا یم چې دا باید زموږ په علاقو کې ګورنمنټ و دوه ته ډېر زیاتې اهمیت ورکړي